بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم students. نه چې کوم زمونږه ټاپک دی هغه مون سره د فزیولوژي او د اناټمي دی او هغه مون سره د سنټریولز دی. نه مخکې مونږه مایتوکانډریا او لایزوسوم ډیسکس کړو. سنټریول چې کوم دی هغه مون سره په سل کې یو سلندریکل سټرکچرز وي چې هغه مون سره د سل کې توپه ده مون سره سل دی په دې سل کې مون سره دی ځکه سلندریکل سټرکچر دی او په هغه کې مون سره دا پرزینټ وي. These are cylindrical structure present in the cell. So that means that the nucleus is the same present. So it helps in the formation of spindle fibers during the cell divisions. The day that the cell is mature, or the cell is divided, the cell is divided, the cell is divided, the cell is divided, the و چې کله دا سل ډیوایډ کیږي نو په دې کې چې کوم کروموسوم ځي هغه مون سره ډبل شي. ٹھیک شو. او نو بیا سینګل چې کوم دی نو یو پول ته لاشي هاف یو پول ته لاشي او هاف بل پول ته لاشي. خو اوس به دا چې کوم کروموسوم دي دا به د خپل پول ته څنګه وځي. دلته مون سره کروموسوم ځي هغه به د خپل پول ته څنګه وځي. نو هغه مون سره د دې سنټریولز په ذریعه باندې کیږي. د دې سنټریولز نه چې کوم دی نو مونږ سره سپینډل فایبرز روزي. څه شو دې نه مونږ سره فایبرز روزي چې هغه ته مونږ وایي سپینډل فایبرز. هغه سپینډل فایبرز چې کوم دی کروموسوم سره اټیچ شي او دا کروموسوم چې کوم دی نو دا اپوزیټ پولز اپ دا سیل ته بوزي. چې اپوزیټ پولز د سیل ته بوزي د دې دا وایي چې کوم دی نو مونږ سره سیل ډیوایډ شي 2n نمبر ته. بس د دې دا کار دی چې دا مونږ سره با د دې نه سپینډل فایبرز جوړيږي. هغه سپینډل فایبرز او کروموسوم سره اټیچ کی او کروموسوم په مونږ سره ډیوایډ کوي. د دې نه پس دې مونږ سره سایټوسکیلټنز. سایټو مینز داسې سایټو مینز سیل. په سیل کې مونږ سره داسې قسمه سټرکچرز او سکیلټن مینز فایبرز. مونږ سره په سیل کې چې کوم فایبرز لایک سټرکچرز دي هغه ته مونږ څه وایو سایټو سکیلټنز وایي. داسې اوم ویلی شو دا مونږ سره دا سایټو سکیلټنز بیا بار هم کیدی شي. خو مطلب چې کله مونږ سره دا سیلز نه جوړ شي نو هغه ته مونږ وایو سایټو سکیلټنز. ویچ آر فاؤنڈ دا به جوړیږي. دا د سنا دا سایټو سکیلټنز چې کوم دي دا به زیاتره مونږ سره د سینټریولز نه جوړیږي. سینټریولز مونږ سره چې کوم پسل کې پرزنټ دي دا به دا مونږ سره د هغې نه جوړیږي. فارم سکیلټن فار فزیکل سټرکچر آف دا سیل. د دې فنکشنز دي د دې چې کوم د دې سیل دا فزیکل سټرکچر دی. مطلب مونږ وایو چې دا سیل چې کوم دی مونږ سره اول سټرکچر دی. نو مطلب د دې دا سټرکچر چا جوړ کړی هغه مونږ سره سایټوسکیلټن جوړ کړی. په دې کې مونږ سره دا فایبر تاسو پاره شوی د دې د وجه د دې سیل یو خپل سټرکچر وي. او دا سټرکچر چا جوړ کړی دا مونږ سره د سایټوسکیلټن جوړ کړی دی. دویم نمبر دی فارم د پلیجیلم آف د سپرم. سپرم فارمیشن چې کله وشي نو هغه سپرم چې کوم دي دا مونږ سره مثال کې توګه دا مونږ سره سپرم دي. نو دا سپرم چې کوم دي دا مونږ سره موټیلیم وي موټایل وي. مطلب موټایل مطلب دا چې دا مونږ سره مومنٹ پکې موټایل وي. موټایل مطلب مومنٹ پکې. اوس دا مومنٹ دا ولې کوي نو دې ته چې کوم دي نو یو تیل لګېدلې. ٹھیک شو. هغه ټیل ته مونږ فلیجیلم وایو. او دا فلیجیلم چې کوم دی نو دا مونږ سره جوړ وي د سایټوسکیلټن نه مونږ سره جوړیږي. سو اپیتیلیل سیلز. اپیتیلیل سیلز مونږ ویلو چې په زمونږ په مختلف ارګنز باندې چې کوم دی نو لیئر آف سیلز اټیچ وي. سو شو نو هغه کې مختلف بیا مونږ سره یو پکې مونږ سره اپیتیلیل سیل دی. نو اپیتیلیل سیلز چې کوم دی نو دا څه قسمه پوسټ زمونږ کوم ریسپایریټری ټریک تر ټریک یا په هغه کې مونږ سره د دې سیلز نه مونږ سره داسې هیرز لایک سټرکچر راوتی. او هغه هیرز لایک سټرکچر ته مونږ سیلیا وایو. دا سیلیا چې کوم دی دا مونږ سره داسې سایټو سکیلټن نه جوړه ده. ٹھیک شو. نو دې چې کوم مونږ سره دوه ټاپک شو. صحیح شو. هغه مونږ سره اوس سنټریولز او بل و سایټو سکیلټن. سایټو سنټریول مونږ وګورو چې سنټریول مونږ سره نیوکلیس سره خوا ته پرزنټ وي. او د دې نه بس سپینډل فایبرز روزي. او هغه سپینډل فایبرز د کروموسومز فارمیشن کې هیلپ ورکړي. او بل مونږ سره د سایټو سکیلټن. سایټو سکیلټن چې کوم دي دا هم فایبرز لای سټرکچر دي چې دا مونږ سره جوړیږي زیاتره د سپینډل فایبرز نه. او مونږ سره د د سیل چې کوم فزیکل سټرکچر د پاره کې هیلپ ورکړي. چې کوم سپرمز دي دا هغه په مورټیلټی کې هیلپ ورکړي. او چې کوم سیډیټ سیل دي دا هغه ته موږ سره جوړیږي. ټینک یو.